أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا. بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخونکې مهربان دی. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. نون قسم دې په قلم باندې او په هغه سیس باندې چې لیکونکې لیکي ته د خپل رب په فضل سره لیونی نه یې. وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. او یقینا چې ستاسو لپاره داسې اجر دی چې هغه هیڅ کله د ختمېدو نه دی او بشکا ته د اخلاق په لویه مرتبه باندې یې. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. ډیر زربا ته هم اووینه او هغوی به هم اوویني چې پتا سو کې څوک په لیون توپ کې اخته دی. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ستا رب هغه خلق هم خپېجنې څوک چې داغه د لارې نه بیلاری شوي دي او هغه خلق هم خپېجنې څوک چې په نیغه لار باندې دي. پس ته د دې دروغ ګړونکو خلقو په دباو کې هرگز مرزا دوی غواړي چې تو سنرمي وکړي نو دوی به هم نرمي وکړي. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. هرگز م دباویگا د یو داسې سړینا چې ډېر قسمونه خورونکې بے عزت سړی دی. ای بنوای چغلیانی وړي د نیکای نه خلق منه کوي ظلم زیاتی کې د حد نه اوړېدونکې دی سخت بدعمل دی سخت بدخویه ظالم دی او د دې ټولو ایبون سره بد اصل دی. په دې وجہ چې داغو ډېر مال او اولاد دی. کله چې ورته زمونږ آیاتونه اورول کیږي نوای چې دا خو د پخوانو وختونو کیسې دي. ډېر ضرب مونږه داغو په خرتم باندې داغو لګو. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. مونږه دوی یعنی د مکه خلق هغه سی په ازمیخت کې اچولې دي لکه څنګه چې مونږه د یو باغ مالکان په ازمیخت کې اچولې وو. کله چې هغوی قسم وخړو چې سحر وختي به ضرور د خپل باغ میوه راشو کوي او هیڅ استثناء نه کولا. د شپې هغوی ودو پراتو چې ستا د رب د طرف نه یو بلا په هغه باغ باندې وګرځیدا او هغه داسې کړو لکه ریبل شوی فصل. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم
كنتم صارمين. سهر وختي هغوی یو بلتا आवाज وکړو چې کو میوه شو کوي نو وختي خپل فصل تراوزا. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. نو هغوی روان شو او پخپلو کی یو بلتا پټ پټ ویل چې نن یو مسکین تاسو له باغ ته در نشي. هغوی د سنور کولو فیصله وکړه او سهار وختي په منډه منډه حالت داسې لاړل لکه چې هغوی په میوه شو کولو باندې قادر دي. خو چې کله باغ ته وکتل نو وی ویل زمونږ لاره هره شوې ده نه بلکې مونږه محروم پاتې شو. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. پاغوی کې چې کم سړی د ټولو نه بهتر وو هغه اویل ما تاسو ته نو ویلي چې تاسو تسبیح ولی نه وای. هغه چغې کړې پاک دې زمونږ رب واقعي مونږ ګناګار وو. بیا پاغوی کې هر یو بل ملامت کول شروع کړل. په اخر کې هغه اویل افسوس زمونږ په حال باندې بشکا مونږ سرکشه شوي وو. لری نه دا چې زمونږ رب مونږ لا په بدله کې د دینه بهتره باغ راکړي. مونږ خپل رب ته رجوع کوو. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. داسی وی عذاب او د آخرت عذاب د دین هم لوی دی. افسوس چې د خلکو ته دا معلوم وي. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. یقینا چې د متقیانو خلکو د پاره د هوی د رب سره د نعمتونو نه ډک جنتونه دي. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. آیا مونږه د فرمانبردارو حال د مجرمانو پشان کړو؟ دا پتا څه شوي دي؟ دا تاسو څنګه حکم کوئ؟ آیا ستاسو سره څه کتاب شته چې په هغه کې تاسو دال ولې چې تاسو د پاره هلته ضرور هم هغه سدي کم چې تاسو د خپل ځان د پاره خوښوي؟ یا تاسو زمونږه د قیامت د ورځې پوري سواده غستلی ده چې تاسو ته به هم هغه څه ملاويږي د سچي تاسو حکم وکړي؟ د دوی نه تاسو کړه په تاسو کې څوک د دې ذمہوار دی یا بیا د دوی جوړ کړي شریکان دي چې د دې ذمہ اغستلی ده؟
کدا خبره وی نو را دی ولی خپل شریکان کو دوی رښتینی وی يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون پکم ورسچی سخت وخت راشي او خلق د سجدې کولو د پاره راو غختلی شي نو دا خلق با سجده نشي کوله د دوی سترګې بخکتوي ذلت به پری راخور وي دوی چې کله صحیح سالم وو نو دوی با د سجدې کولو د پاره را غختلی کېدل او دوی به انکار کولو فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين پس اے نبی صلی الله علیه وسلم څوک چې دا کلام دروغ غني دا غوي معاملہ ما ته پرېږدا مونږ په داسې طریقه هغه رو رو درجه په درجه د تباہی طرف ته بوزو چې هغه بتري خبر هم نوي زه هغه له مهلت ورکوم زما تدبیر ډیر زبردست دی ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون ام عندهم الغيب فهم يكتبون آیا ته د دوینا سو اجر غواړي چې په دوی باندې غني داغه د تاوان بوج راځي یا د دوی سره د غیب علم دی چې دوی لیکي فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين پس د خپل رب د فیصله کې دو پوری صبر کوا او د مہی والا یونس علی السلام پشان مکیگا کله چې هغه आवाज کړي وو او د غم نه ډک پک وو کو داغه د رب مهرباني داغه سره شامل شوه نه وي نو هغه با پس پیره میدان غرزول شوه وي او په هغه با بد ویل کېدل اخر دا چې داغه رب هغه غوړه کړو او هغه په صالحانو بندگانو کې شامل کړو وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ کله چې دا کافران د نصیحت کلام یعنی قرآن اوري نو تا په داسې نظر سره ګوري لکه چې دوی با تا خپل لګېدو ته پرې نګدي او وایي چې دا ضرور لیونه دی حالکه دا خود ټول جهان د مخلوق د پاره یو نصیحت دی